سلام بیاکسخه نړۍ تنجو بجو ته ښه راغلاست نن دونۍ یو دوشنبه د یو زر درې سوه دوه نویم لمریز کال د وري دولسمه چې دوه زره دیارلسم زیږدیز کال د اپریل له لومړۍ نېټې سره سمون خوري ویاند روحالله اشرف احمد زن د حکومت یو شمېر مخالفې سیاسي کړې وایي ولسمشر کرزی باید قطر ته د خپلو لاسته راوړنو جزئیات د افغانستان له خلکو پټ نه کړي. د افغانستان ملي ټلوال وایي ولسمشر کرزی په قطر کې د طالبانو له استازو سره لیده کاته کړې وي او د هغو د جزئیاتو له ورکړې ډډه کوي، خو ولسمشریزه ماڼۍ د طالبانو له استازو سره د ولسمشر کرزی لیده کاته رد کړې وي. د ولسمشر حامد کرزی ویاند رسنیو ته ویلي چې په هیواد کې د سولې د ټینګښت څرنګوالی د قطر له چارواکو سره د ولسمشر کرزی د خبرو اصلي چوډلیس و، خو په دې اړه د لا زیاتو معلوماتو له ورکړې ډډه کوي. بل لور د حق او عدالت ګوند قطر ته د ولسمشر له سفر څخه ملاتړ کوي، خو هغه څه چې دغه ګوند یې د قطر له چارواکو سره د ولسمشر کرزی د لیدو په اړه د معلوماتو نه ورکړه ګڼي نیوکه کوي. د حق او عدالت ګوند طالبانو ته د هر ډول واک ورکړه د افغانستان د خلکو صلاحیت ګڼي. رئیس جمهوری افغانستان در قضایای بزرگ ملی و قضایای کلان ملی باید با این مجامع و سازمان ها و ارگان ها و احزاب اینا باید شریک بسازن و خودش نباید تصمیم بگیره و به سرنوشت مردم افغانستان خودش باید نشان و مهره صحه بگذاره. کڅم د ولسمشر زمانی ویاند ویلی چې په قطر کې د طالب مشرانو د نشټون لامل د دغه دلیل لټټ پړ وستازو سره د ولسمشر لیدنه نه ده شوی، خو د افغانستان ملي ټلواله وایي چې ولسمشر کرزی له طالبانو سره لیدنه کړې دي او د دغه لیدنو په اړه معلومات به د پاکستان د دریز له روخانیدو وروسته د حکومت لخوا اعلان شي. یک ذل در واقع اصلی گفتگوهای صلح در قطر پاکستان هستش و بدون مساعی پاکستان به هیچ عنوان در واقع گفتگوهای صلح در قطر پیش نخواهد رفت. من فکر میکنم که طبیعی هستش که رئیس جمهور افغانستان تلاش میکند که نوع صحبت ها و تعاملاتی که شده به صورت در واقع پنهانی با امین نشین قطر اینها را در واقع خیلی مطرح نکند تا نظر در واقع دولت پاکستان هم مشخص شود در این مورد. بعدها احتمالاً در واقع ما شاهد خبرهایی را از این مسئله خواهیم بود. که څام څه د پاسه یو نیم کال کېږي چې په قطر کې د طالبانو لپاره د دفتر پرانیستو په اړه د طالبانو، امریکا، پاکستان، قطر او افغان حکومت ترمنځ خبرې دوام لري، خو لا تر اوسه دغه دفتر رسما نه دی پرانیستل شوی. په داسې حال کې چې یو شمېر طالب استازي په قطر کې میشت دي. په افغانستان کې د برېټانیا سلاکار قمندانان وایي په افغانستان کې د دغه هېواد د ځواکونو هر ډول کموالی د جنګیالیو پر وړاندې د دوی د تیرو کلونو لاسته راوړنې له ګواښ سره مخوي. جنرال نیک کارتر پر سرلی د جګړې موسم بللی ټینګار کړی دی د ځواکونو هر ډول کموالی به ناوړه پایلې له ځانه سره ولري، سره له دې چې د کورنیو چارو وزارت ډاډ ورکوي چې هیڅ ډول ستونزه به رامنځته نه شي. خو پوځي کارپوهان هم وایي چې له پاکستان سره د افغانستان د اړیکو ترینګلتیا به په روان کال کې د تاوتریخوالي له زیاتوالي سره مل وي. روان لمریز کال په ظاهره له هیلو او امیدونو سره پرمخ درومي، سره له دې چې د افغانستان حکومت تل ټینګار کړی چې په روان لمریز کال کې به هیڅ جدي امنیتي ستونزه رامنځته نه شي. خو په افغانستان کې د برټانوي ځواکونو قمندان د سږ کال په دوبي کې د وضعیت په اړه اندېښمن دی. جنرال نیک کارتر خبرداری ورکړی چې له افغانستان څخه به د دغه هېواد د ځواکونو د وتلو په صورت کې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د تیرو دریو کلونو لاسته راوړنې له ګواښ سره مخ شي. د سږ کال دوبۍ د افغانستان د ځواکونو د باور او وړتیاو په برخه کې یوه حقیقي ازموینه، له دولت سره د مرستې په برخه کې د خلکو د ژمنې ازموینه او د غراز له دې امله چې ترهګري به تر کومې کچې دوام وکړي یوه ازموینه وي. کچیرې اجازه ورکړو چې د تیرو دریو کلونو لاسته راوړنې تر 2014 کال پورې له افغانانو څخه د ملاتړ په برخه کې د نه وړتیاو له امله له منځه لاړې شي، نو د بښنې وړ به نه وي. په داسې حال کې چې ټاکل شوې ده سږ کال په ترڅ کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته په بشپړ ډول امنیتي چارې وسپارل شي، په افغانستان کې د ناټو ځواکونو د قومندان مرستیال وایي چې باید له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو په برخه کې احتیاط وشي. نوموړی ټینګار کوي که چیرې د افغانستان خلک له ستونزو سره مخ شي او یا هم د جګړې فصل ستونزمن ثابت شي، نو دوی به د دې وړتیا ولري څو خپلې پوځي وړتیاوې بیرته د جګړې ډګر ته ستنې کړي. خو د افغانستان د کورنیو چارو وزارت د برټانوي ځواکونو د قمندان او د ناټو ځواکونو د قمندان د مرستیال دغه اندېښنې جدي نه بولي او وایي چې دوی د اورپکو د ځپلو لپاره بشپړ چمتووالی لري. متاسفه بعضې موارد اینا
صحبت های میروش هاشن که کاملا با حرف های چند روز پیش خود می باشه. با آمدن فصل بهار آمادگی ها در کل در نیروهای امنیتی گرفته شده و هیچ گونه نگرانی و تشویش ما نمی بینیم. در حال حاضر 84% تمام عملیات ها به شکل مستقلانه از طرف نیروهای امنیتی صورت می گیره و 86% تمام نفوذ کشور زیر پوشش امنیتی نیروهای افغان است. هیچ گونه نگرانی را ما نمی بینیم و هر لحظه نیروهای امنیتی آماده دفاع از مردمشان هستند. و هم دی حال که د پوزي چارو شنون کې باور لري چې راتلونکي کال به جنجالي او ناامنوي ځکه چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو ترنګلتیا به دغه احتمال ډیر کړي. تابستون امسال چالش های امنیتی گسترش پیدا خواهد کرد چون با انتقال مسئولیت های امنیتی عدم تجهیز نیروهای امنیتی افغان کمبود تجهیزات سنگین مانند قایقویی فرصت برای طالبان مساعد می سازه مخصوصا با قطع عملیات های ویژه نیروهای بین المللی که نابتانن از جنگ چریکی و جنگ جبهوی بالای پوستای ثابت دولت بگذرن و اوضاع تقریبا به وخامت خواهد گرایید. بریتانیا دمګړې په افغانستان کې اتزر سرتیری لري چې ټاکل شوې ده د غوزواکونو شمیر د روان زیږدیز کال په پای کې 15200 تنو ته راکم شي. خو بریتانیا کې اندونه پر دې دي چې افغان ځواکونو ته د امنیتي چارو له لیک سره جګړه پای ته رسیږي او په افغانستان کې د بریتانیا پراخ شتون ته اړتیا نشته. د افغانستان په سویل کې هم د بریتانیا یو بل قومندان ګارډین ورسپانې ته ویلي چې د طالبانو پر وړاندې جګړه د افغانستان ځواکونو لخوا د جګړې د مشرۍ له امله حساس پړاو ته رسیږي. د هرات ولایت د سلما بند وی جوړولو په اړه د پاکستان د کوټه شورا له هڅو مخنیوي وشو او د کابل ښار په قمبر څلور لارې کې یو شمېر بي ځای شوي وایي چې چمتو ندي برته خپلو سیمو ته وګرځي. بیا هم نړۍ 5 بجو ته خراب لاست. ولسی جرګې د اقتصاد، سوداګرۍ، قانونو او د اطلاعاتو او کلتور وزیران د 1390 لمریز کال د څکم 50 سلنې پراختیایي بودجې په لګولو سره نن استیضاح کړل. خو یاد وزیران د پراختیایي بودجې د نه لګولو لامل د غیر اختیاري پروژو شتون بولي. ولسی جرګې همداراز پریکړه وکړه چې لومړی د حکومت یوولس وزیران د جرګې په جلا غونډو کې د جرګې د غړو پوښتنو ته ځواب ووایي او په پایله کې به هغو وزیرانو چې د اساس قناعت ترلاسه نه کړ د ډاډ رایه ورڅخه واخیستل شي. ولسي جرګې د دې غونډې د درې میاشتې د مخه پریکړې له امله چې د حکومت د کابینې یوولسو تنو غړو استیضاح ته مثبتې رایې ورکړې وي نن د سوداګرۍ، اقتصاد، اطلاعاتو، کلتور او قانونو، نفت او غازو وزارتونو وزیران استیضاح کړل. د ولس جرګې یو شمېر غړو له دغو وزیرانو څخه د خپلو پراختیایي بودجو د نه لګولو په اړه پوښتنې وکړې. نشان میده که شفافیت در ادارات وجود نداره و محاسبات ما محاسبات دقیق نیست. با کمال تأسف دوستایی که امروز با عنوان وزیر صیبا هستن سال پار هم به دلیل عدم مصرف بودجه سال 1389 به تالار عمومی به استجواب خواسته شده بودند و در او سال تعهد کردند که من بعد اینا بودجه های خود به موقع و به جایش به مصرف میرسازن. خود وزیران د خپل پراختیایي بودجو نه لګیدو اصلي لامل د تمویلونکو ادارو لخوا د غیر اختیاري پروژو نه تمویل پکوته کوي. اگر همی صرفه جویی های ما را حساب کنین ما از 67% بیشتر از بودجه ما و امسال سال 91 باز هم از 67% بودجه ما بیشتر مصرف شده و در امسال از 90% بالاست. دو پروژه که مبلغ 28.5 میلیون دلار در نظر گرفته شده بود در بودجه آمده بود اما در جریان سال مالی 1390 به اختیار وزارت معادن قرار نگرفت. سزمنگ انکشافی پروژو تا په 1990 کال کې راکړ شوی وی او د مصرف په لاره کې قانوني موانع نه وو. له هغو پیسو نه په 1990 کال کې د تجارت وزارت 8% مصرف کړی دی. پول اختیاری ما 6,118,000 دلار بوده که روی بناهای نو مربوط به رادیو تلویزیون ملی و اطلاعات فرهنگ در چند ولایت مصرف شده. تعدادی از آبادات آباد شده و روی این محاسبات پولی را که وزارت اطلاعات فرهنگ مصرف کرده 51% بودجه است. با
په همدې حال کې د مرکزی تفتیش او کنټرول خپلواک اداره چې د دولتي ادارو د بودجې د لګښت څرنګوالی څېړي، د وزیرانو لخوا د وړاندې شوي ځواب پخلی نه کوي او نه یې هم ردوي. ایجاب میکنه کې کمیسیون محترم مالی و بودجه شما با اداره عالی تفتیش میتونن چگونگی این موضوع را در یک میاد معینه که شما میتونین ارائه بکنین او را تصویب کنن که صحت و سقم شه و برای شما گزارش ارائه بکنن. تایید و صحت موضوع مشخص شوه، وزیر مالی را اکیدن بخوان که بیاین بنار خود و که جرشوان قناعت محاصل میشه و الا ما نمیتونیم تصمیم بگیریم در قضیه که چی طور است. په پایله کې عمومي غونډه د مالیې وزیر د ناسوبتیا له امله چې د دغو څلورو وزیرانو د سواب په اړه یې له استازو سره باید خپلوان شریک کړی وای بې پایلې پای ته ورسېده. د هرات ولایت د سلما بند د ویجاړولو په اړه د پاکستان د کوټې شورا له هڅو مخنیوی وشو. څارګر ملي اداره وایي چې د کوټې شورا د سلما بند د ویجاړېدو طرحه کړې وه او غوښتل یې دغه بند ته چاودنه ورکړي، خو د ملي امنیت ځواکونو د کوټې شورا دغه پروګرام خونسا کړ. سرګر ملي اداره وایي چې د ګاونډیو هیوادونو خاصو کړیو غوښتل څو د هرات په ولایت کې د سلما بند له منځه یوسي، خو د سرګر ملي ادارې ځواکونو موخې ته د مخالفینو له رسېدو د مخه دغه طرحه شنډ کړه. د سرګر ملي ادارې ویاند شفیق الله طاهري نن د یوې خبري غونډې پر مهال وویل چې د هرات په ولایت کې د سلما بند د ویجاړولو پروګرام په پاکستان کې د کوټې شورا لخوا طرح شوی و. پلانګزار و طراح حمله بر بند سلما شورای کویته مربوط گروه طالبان مستقر در ایالت بلوچستان پاکستان است. حلقات معین از استخبارات کشورهای مخالف احیای منابع و زیربناهای اقتصادی افغانستان در طرح و تطبیق این پلان کمک و همکاری کرده بودند. نوموړي زیاته کړې چې ترهګرو غوښتل څو 1300 کیلوګرامه چاودیدونکي توکي دغه بند ته ورسوي او هغو ته چاودنه ورکړي، خو د سرګرې ملي ادارې کارکوونکو دغه مواد کشف او د پیښې په تړاو یې یو تن نیولی هم دی. سیدګل ولد کندلخان مسکونی اصلی ولسوالی قادس ولایت بادغیس زمانی که میخواست مواد انفجاریه را در یکی از نقاط صحرایی ولسوالی پشتون زرغون ولایت هرات به هدف انتقال به ولسوالی های اوبه و چشت شریف مخفی سازی نماید بالفعل دستگیر گردید. دغه څرګندونې په داسې حال کې دي چې په دې وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ ترینګلتیاوې د ناڅرګندو لاملونو له مخې زیاتې شوې. د کابل ښار په قنبر څلور لارې کې یو شمېر کورنۍ بې ځایه شوي وایي چې چمتو نه دي بېرته خپلو سیمو ته وګرځي. دغه بې ځایه شوي خپلو ولایتونو ته د نه تلو اصلي لامل ناامنۍ او شخصي دښمني بولي، خو د کډوالو چارو وزارت وایي چې اوس په هلمند او نورو ولایتونو کې امنیت ټینګ شوی دی او باید دغه اوسیدونکي بېرته خپلو سیمو ته وګرځي. دا د چاراه قنبر پنډ غالی دی، چیرې چې له تیرو څو کلونو راهیسې په دغه ځای کې بې ځایه شوې کورنۍ اوسیږي. په دغه پنډ غالی کې اتیا کورنۍ د هلمند ولایت څخه دي چې د ناامنیو له امله یې خپلې سیمې پرېښي، خو اوس دغه بې ځایه شوي چمتو نه دي چې بېرته خپلو ولایتونو ته لاړ شي. دوی وایي چې تر اوسه یې ولایتونه ناامن دي او له خپلو اصلي ولایتونو پرته چمتو دي چې بل هر ځای ته لاړ شي. په داس پاس کار کې د هلمند ته نه تلل، خپل وطن ته نه تلل، سبا یا بس بعد ما د خیر دانیت ز خپل وطن وینم څنګه دي. زه دا کابل ما په دغه کابل نه خوښ یم. په دغه منطقو کې الن و جنگونه دي او دغه خلک چې راغلي دي کاله ته زیات خلک داسې مجبور شوی دي تر مزار رانی ولې دور یاري خو چې راکې دل منته نه زو. دا په داسې حال کې دا چې دغه بې ځایه شوی او دوامدار شتون د چارای قنبر د اوسیدونکو له نیوکو سره مخ شوي. دوی له دولت څخه غواړي څو خپلو سیمو ته دغه کسانو د بیرته ستنولو زمینه برابره کړي. اینمی جاتو ویلمندیا به مدت 3 سال شکره ای اومدن، اینمی کلی بازارمات مردم دوزی از یوم میشه، مواد فروشی از یوم میشه. زیات دهلمند نرغلی خود منطقه که دو جای تا دو خلکو تای ډیر زیان نراولی. ما دولت خواهش داریم که امینا را به زوتنی فرصت از اینجا پاس شون کنه.
په همدې حال کې د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت وایي چې په هلمند او نورو سیمو کې امنیت ښه دی، خو دغه وزارت لخوا د بیرته ستنولو د زمینې د برابرولو سربیره دغه بېځایه شوي چمتو نه دي چې بیرته خپلو سیمو ته لاړ شي. دغه وزارت ویاند وایي چې د ارګ ماڼۍ د 104 ګڼې فرمان له مخې دوی نشي کولی چې بېځایه شوو کورنیو ته له خپلو ولایتونو پرته په نورو ځایونو کې ځمکې وویشي. به این خاطر که ما در حال حاضر 27,000 خانواده بیجا شده داخلی را در ولایت هلمند داریم که از 9 ولایت افغانستان بیجا شدین و ولایت هلمند را گزینه خوب بر بود باش خود دریافتین. ادعایی را که اینا میکنن فقط و فقط میگن که ناامنی و دشمنی های شخصی، اما با نماینده های از اینا وقتی در پارلمان صحبت کردیم چندین بار اونا گفتن که از مناطقی که اینا ادعا میکنن که هستیم در اونجا مشکلات امنیتی موجود نیست. دغه وزارت چارواکی وایي چې د بیزایه شو کورنیو په اړه په ملي پالیسی باندې کار روان دی او دغه پالیسی به راتلونکي یوې میاشتې پورې د وزیرانو شورا ته وړاندې شي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت د شمیرنو له مخې په هیواد کې 9,000 بیزایه شوي ثبت شوي چې له هغو څخه 3,000 کورنۍ یوازې په کابل ښار کې ژوند کوي. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو پیوی ګډې خبري ناسته کې د پولیسو او پاوز له لیکو څخه د امنیتي ځواکونو د وتو د کچې په اړه د برېټانیا رپورټ رد کړ. د ملي دفاع وزارت وایان دغه رپورټ د شمیر کچې له پلوه له حقیقت لرې بولي. په همدې حال کې د کورنیو چارو وزارت د وایان مرستیال د دغه رپورټ په ردولو سره وایي چې په تېر یو کال کې یوازې 15,000 پولیس غایب دي او مړه او ټپیان هم پکې شامل دي. میخواهیم عرض کنم خدمت شما که گزارش کاملا نادرست است و دلایلی که من خدمتان عرض میکنم. مشکل غیرحاضری در اردوی ملی یک مشکل تکنیکی است بیشتر تا یک مشکل عملی باشه. این گزارش از نظر ما کاملا اساس نداره. محاسبه‌ای که صورت گرفته به خصوص در بخش پلیس کاملا بی اساس است و ما او را تایید کرده نمیتونیم. رقمی که به ما نشان میده در طول یک سال ما تنها 34 نفر، البته کسانی را داریم که از صفوف پلیس برآمدن به نحو مختلف یا به اشکال مختلف که تعدادی هم دوباره بازگشت کردن. سویلی کوریا خبرداری ورکوی چه دغه هیواد پخپل خاوره که ده شمالی کوریا ده هر دول پوزی گام پر وړاندې سخت پوزی غبرګون بوخی. د سویلی کوریا ولسمشر ټینګار کوي چې د شمالي کوریا پر وړاندې د خپل پاوز پر پوزي توان ډاډمن دی. د سویلی کوریا مشر اعلان وکړ چې هیواد یې د شمالي کوریا پر وړاندې هر ډول پوزي سواب ویلو ته چمتو دی. کله چې د سویلی کوریا او خلکو پر وړاندې هر ډول پوزي خوځښت شتون ولري، نو د جګړې د پیل پر مهال به لومړنی درون ځواب له سیاسي پایلو پرته زموږ لخوا وي. نموړي زیاته کړې چې هیواد یې چمتو دی څو د شمالي کوریا د هر ډول پوځي کړنې د ترسره کولو سواب ووایي او د خپلو پوځیانو د هر ډول کړنې څخه دفاع وکړي. د سویلي کوریا د اعلی سرقمندان په توګه زه د پوځ پر قضاوت باور لرم. هغه پوځ چې له شمالي کوریا سره مخامخ دی او د هغې هیواد لخوا د هر ډول خوځښت په تمه دی. په همدې حال کې جاپان د شمالي کوریا لخوا پوځي ګواښ غندلی او وایي چې دغه هیواد باید جګړې ته د سویلي کوریا له هڅولو لاس واخلي. شمالي کوریا تل د ژبې له ګواښ څخه کار اخلي. موږ دغه ګواښ خوشینوونکی بولو او هیله من یو چې شمالي کوریا له دا ډول پاروونکو کړنو لاس واخلي. دا په داسې حال کې ده چې امریکا پرون خپل F-22 ډوله جنګي الوتکې کوریا ته استولي دي. اطلاعات ته د لاسرسی د قانون وړاندیز شوې طرحه د رسنیو د ځینو کارکوونکو له څېړنې وروسته د عدلیې وزارت ته استول شوې ده. د ازادو رسنیو د ملاتړ ادارې یا نی څېړنې ښیي چې د دغه قانون څه باندې 14 مورده اطلاعاتو ته د لاسرسی او د وینا د ازادۍ پر وړاندې خنډونه شتون لري. اطلاعاتو ته د لاسرسی د قانون مسوده چې له میاشتو راهیسې د ناڅرګندو لاملونو له مخې د حکومت لخوا ځنډول شوې وه، په پایله کې د رسنیو لخوا له څېړنې وروسته د عدلیې وزارت ته استول شوې. د ازادو رسنیو د ملاتړ یا نی چارواکي وایي چې د دغې مسودې په 14 مواردو کې په یو ډول د وینا د ازادۍ او اطلاعاتو ته د لاسرسی په برخه کې محدودیتونه لګول شوي. البته مسایل خورد کوچک دیگه هم هست. یکی از بزرگترین مزایا یا خوبی های مسوده است که برای خبرنگارا زمان بسیار کمره در نظر گرفته به خاطر حق دسترسی به معلوماتشان و مزایای دیگر در کل برای خبرنگارا داره، اما بیشتر از 16 مورد
امور خمیک ما در اول گفتم موارد داره که میتون حق دسترسی به معلومات را محدود بکنه. خودی عدلیه وزارت چارواکی داد سرگندوی چه دغه مساویده به دینگری یوی میشت پترست که لقانونی پراون و روست دی وزیران و شورا تا واستول شی. تاریخ مشخص نمیتونم به شما بگم، مگر میتونم به زودترین فرصت به مدت یعنی شاید کمتر از یک ماه انشالله به شورای وزیران برسه، چون که هیچ مرحله بدیز نمونده. اما نسبت به این که شما گفتین که تنها اعضای حکومتی است، فکر نکنم که تنها اعضای حکومتی باشن در نظارت، و دیگران هم در این حضور دارن. ده نای دفتر د اطلاعات و د لاسرسی قانون د تصویب په برخه کې د زن لعمل پنیوکی خبرداری ورکوي که چیرې دغه قانون د ولسمشری زه ټاکنو د ترسره کېدو تر وخته تصویب نشي، نو د ټاکنو رونوالی به تر پوښتنې لاندې راشي. باور مو ایست که هرگاه انتخابات ریاست جمهوری افغانستان تطویر شوه و قانون حق دسترسی به معلومات وجود نداشته باشه، به نحوی شفافیت انتخابات زیر سوال می. خودی عدلی وزارت چارواکو رسانه یو تا دی تقنینی اسناد و دی فراون و دی بشپراول و دی سرنگوالی پا برخه که دی معلومات و رنده کول اړین نبولی او اطلاعات و تا دی لاسرسی دی حق محدود اولو ادعا هم ردوی. آیا 58 سند تقنینی وقت داشتیم ما که مثلا به هر یک از این سندهای تقنینی ما کنفرانس مطبوعاتی برگزار کنه؟ وظیفه ما نیست. تاکل شوی و اطلاعات و تا دی لاسرسی قانون مساویده دی تیر کال دی کب میشتی وروسته یو که دی پراون و لطر سرکول وروسته دی عدلی وزارت لخوا دی وزیران و شورا تاورندیشی. خود دی عدلی وزارت چارواکی وی چی دوی دی تیر کال پترست که دی کارون و دی دیروالی او دی ات پنزوز تقنینی سندون و دی پراون و لبش پراول و سر ندی توانیدلی چی دغا مساویده و چیلی. در عراق د پلازمین بغداد په شمال لویدیس کې د پولیسو د قمندانۍ پر ودانۍ له چاودېدونکو توکو ډک د یو ټانکر د چاودنې په پایله کې څه کم 15 تنه مړه او 3 تنه نور ټپیان شول. د فرانسې خبری سرچینې رپورټ ورکړی دی چې ډیری مړه او ټپیان پولیس دي. د راپورونو پر بنسټ القاعده پورې اړوندو جنګیالیو د شیانو او حکومتي چارواکو پر وړاندې خپل بریدونه زیات کړي دي. له تاسو او له خپلو ټولو تخنیکي همکارانو څخه په مننې سره دا اونړۍ 15 بجې کات او بنیرې اوسئ.